belajar lagi.
مکه وسله دلته کوته مره به پاتم ته دلته په کند کوټه ای سره دا به څه پیدا شي شخم به وي چې دا کجره ده ډیار اخیرا مو ته وره دا غدا غرا له بوتل ول شه و وسلر ګرځي شه سام لري دلته شه الو ها وای چی صاحب دا